السلام علیکم ناظرین زما عمر وزیر سلام کابل کې امید لرم چې تاسو بارو خوشاله وي ناظرین نن موږ دلته موجود یو اگریکلچر انجینیرینګ خیبر پختونخوا دلته چې کوم ډایریکټر ته هغه افس کې موجود یو نو دلته چې کوم نظیر سب چې کوم دی ډایریکټر هغه نه به تپوس کوو چې اگریکلچر انجینیرینګ چې کوم دی دغه په کوم سیکټر کې کار کوي او عام فارمرز چې کوم دی هغه د لپاره دوی کوم داسې ریلیف پیکیج ورکوي ځکه چې زمیندار چې کوم دی هغه اکسس نه وي نو هغه د لپاره چې کوم اګریکلچر سیکټر کې ترقیاتي کارونه راځي هغه چې کوم پیکیجز یې نو هغه نه مستفید نشي ځکه کمیونیکیشن ګیپ دی زموږ به کوشش دی چې په دې شیانو نظر وساتو او دغه چې کوم اتاریټیز دي بیوروکریټس دي نو هغه او د فارمرز په منځ کې د کمیونیکیشن ګیپ ختم کو او د دوی یو لینک جوړ کو ډایریکټر صاحب تاسو جرګه نیوز کې هرکلی وایو تھینک یو ډایریکټر صاحب تاسو اګریکلچر انجینیرینګ یو قبایلي ده لپاره دغه شی بیخي نوی دی ځکه چې اګریکلچر اکسټینشن هم د اګریکلچر ریسرچ هغې متعلق خلک پوه دي او تاسو اګریکلچر انجینیرینګ چې کوم دی په کوم سیکټر کې کار کوي او فارمرز ته په کوم شکل کې ریلیف ورکړی دی شي د اګریکلچر ډیپارټمنټ کې مختلف سیکټرز دي 10 ډیفرنٹ سیکټرز دي چې هغه کې یو سیکټر انجینئرنګ دی اګر چې انجینئرنګ 2004 نه پہلا فاټک سیټ اپ وو چې 2004 رالو نو دی یو سیل تر ډو شو هغه فاټک سیټ اپ زموږه ختم شو نو بیا اوس مرجر نه بعد چې کله مرجر وشو نو اوس گورنمنٹ دا ڈیسیجن واخستو چې موږ د سیټل ایریا ایکټیویټیز یا موږ سره ایگزیسٹنگ کم ډیپارټمنټس دي د ایکټیویټیز ایکسټینډ شي فاٹ د پارا اوس چې کوم دی مرج ڈسٹرکٹس ورته وایي هغه پر ایکسټینڈ شو نو دی مرجر نه بعد اوس گورنمنٹ یو اسپیشل پروگرام جوړ کو اگریکلچر سیکٹر کې چې هغه ته اوور آل سیکٹرس کې جوړ کړی دی خو اگریکلچر سیکٹر هم پکې سب پروجیکٹس شته دي هغه ٹریبل ٹکٹ اسٹریٹجی و 10 ایئرس پلان وو هغه انڈر ټول نه پہلا پروگرام چې کوم رالو هغه AIP دی ایکسلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام دی انڈر ہر یو اگریکلچر سیکٹر کی سونا سیکٹرز دی آغت ہے ورک نو دس یو پروجیکٹ ری اگریکلچر انجینئرنگ تام ورک چا کی دے کلچرل ویسٹ لینڈ ڈیولپمنٹ اینڈ سولائزیشن اف ایگزسٹنگ اگریکلچر ٹیوب ویلز اینڈ خیبر پختونخوا بیسیکلی اگریکلچر انجینئرنگ چکم مینڈیٹ تے آغا مین فنکشن چکم دی آغا کی یو لینڈ ریکلیمیشن دے چدا کم نام وارس مکا مونگ سر دے دے مونگا آبادو او قابل کاشت راوڑ ولی چی یو سیٹ تمونگا ویو چی پاکستان آبادی ډیر تیز روان دی او سیکنډ مونږ دا وایو چې مونږ په ارمنایزیشن باندې زیات کار وکړو نو دی وجنه مونږ څه کم اګریکلچر لینڈ دی هغه ډے بای ډے کمیږي نو دی اولې سره اګریکلچر یو پی سی 1 جوړ کو دی اے پی انډر هغه منظور شو او مونږ ته فنڈز هم ریلیز شو هغه کې مونږ میجر اکټیویټی چې کم دا هغه دی لینڈ ریکلیمیشن ناموار زمین آبادو ولې چې آبادی تناسب سره مونږ سره ډے بای ډے تاسو اوس نیوز نه مو اوریبل کې چیف سیکرٹری صاحب اور دے سی ایم صاحب پہ ڈیر خاص بلکہ عمران خان صاحب پہ کے وزیر اعظم چکم دے اغم دا نوٹس کے راغل دی مونگا سارا فوڈ سیکیورٹی ایشوز روان دی ویلے چیو سیٹ دا آبادی سیوا کی سیکنڈ ٹائم دا ارمنائزیشن روان دی نو دی وجہ کم مونگا فردر نور لینڈ چکم مونگ سا اویلیبل دے اغم مونگا انڈر کلٹیویشنر اور نو ڈیر زر پہ مونگ سارا دا فوڈ کرائسس نور ہم زیاد سی نو دی اولے سارا کلچریبل ویسٹ لینڈ ڈیولپمنٹ کے مونگا دیسی کہو چھے یو زمیندار دے هغه تر مونږه 80% رعایت باندې پیسے ورکو سیٹل ایریا کې چې موږ سره بولډوزر شته دي او فاټ اوس نیو سیټ اپ ته فاټم ای ڈی پی کې موږ یو سکیم چولای چې کې موږ فاټ د پر 20 بولډوزر یا خلو او چې هغه یا ریکوایرمنٹ نه شوی یا سب فنڈز ایشوز را روان دي نو دی وجه موږ اوس پرایوټ مشینری په تر شروع کو یو زمیندار په خپل مشین ارینج کی هغه نه بعد هغه لیولینګ وکړي نو هغه پر لیول کاسٹ مونگا 40,000 پر ایکڑ اوبستے دے نو یو زمیندار تے میکسیمم مونگا 12.5 ایکڑ یعنی 100 کنال برا پیسے ور کو 80% بس سرکار طرف نہ 20% سے کم دے آغا زمیندار طرف نہ دے دا 20% کے مونگا زکا چولی دی چے خلق مس یوز نہ کوی لگی لینڈ اونرشپ خلی چے اردا کم کار او شو چا سا یقینا او بل مونگا دا سرٹیفیکیٹ ہم خلو چے منیمم 10 ایئرز پر ایٹ لیسٹ دا اسمکا یا پلازا یا کوردا او پینا جوڑے صرف ایگریکلچر ورکے ویلے جس دا کم انسینٹیو چې گورنمنٹ ورته ورکی دے صرف دی پر کی چې ایگریکلچر پروڈکشن زیات شي دین علاوہ موږ سره کنٹری کې
انرژي کرایسس روان دي اکثر بجلی نه وی یا دسې ایریاز موږ سره فاټک شته چې هلته اړ اوس پورې بجلی شته نه نو چونکې ریورس سسټم موږ سره داسې خاص نشته چې هلته خلک ایریګیشن وکړي نو خلکو سره بورونه شته دي او بجلی نه وي چې هغه ایریګیشن وکړي دیرې توانایي بحران نه بچېدو دپاره موږ سولر انرژي ورته انټروډیوس کا او دی به اوس سولر سسټم لګوي چې هغه هم د 80-20 په بنیاد باندې کوي 80% به سرکار ورکړي او 20% به زمیندار ورکړي نو سولر انرژي موږ سره ډېر فایدې دي ایون موږ سره کلایمټ چینج هم روان دی لکه چې تاسو ډیزل سوځوئ دې سره ناک ساکس مختلف قسم ګیسز وځي هغه بره لاړ شي واټر سره چې ریئکشن وکړي نو اکثر موږ د ایسیډ رین یا ډے بائی ڈے کاربن ڈائی آکسائڈ چې جنریټر کې ډیزل سیز یا غم زیاتیږي نو دې ټولو شیانو بچولو لپاره رینیوبل انرژي چې کوم دی دا اوس نوی فیلډ او د انوایرمنٹ فرینډلی دا او بل انرژي تقریبا بچای او د مینټیننس چارجز چې کوم دی تھرو آؤٹ دی لایف 1-2% دی آلموسٹ 98% پورې دا انرژي سیونګ کوي او سیکنډ دا چې دی کې موږ بیک اپ نه دی اخې دا مشین چې کوم دی دا به ورځې چلیږي ویلې چې دې سره او نامینل 5000 گیلن پر آور ڈسچارج موږ اوچتو ویلې چې موږ سره یو بل ایشو روان دی چې موږ سره واټر لیول ڈاؤن روان دی دې پر موږ یو نامینل ڈسچارج کړی دی او بیک اپ پکې نشته مطلب ورځې کې چې 7 گھنٹے دا چلیږي او 5000 گیلن پر آور دا اوچتوي چې آ واټر ټیبل ته دومره ٹائم ملېږي چې اوبه کمی شي نو شپې چې بیا دا ریڈیسی برابر شي دې فردر دغه لپاره موږ سره یو سیټلی ایریا والا یو پروجیکٹ دی واٹر کنزرویشن باران ایریا اب خیبر پختونخوا هغه کې موږ سیټل ایریا هم سولرایزیشن کو فاټا ولام پکې سشته دی هغه سره هغه کې چیک ډیمز او دا شیان دي کوم مطلب چې ایکسټریکشن کو نو موږ ورته د اگریکلچر ډپارټمنټ نام دی چې هغه ډیم جوړي سمال ډیم جوړي چیک ډیم جوړي چې دا واټر واپس راوچا چی هغه سره ریچارج کیږي سر جی تاسو چې کوم دی دا د کرایټیریا سي تاسو چې کوم کار ور باندې کوي کرایټیریا مستد چې یو عام فارمرز پاغي باندې پوي شي چې زه د شې سره ول شم نشم سي دی پر مونږ ته خو اول دا په کار چې ریوینیو ریکارډ مونږ ته په کار دی سولر د پارا 20 کنال مینیمم لینڈ په کار دی چې یو ما کس چې هغه 20 کنال سمکای هغه پر مونږ دینه لینڈ هولډینګ سرټیفیکیټ کولو چې ابدا ریوینیو ډپارټمنټ نه ټیسټ کی چې یاره د سمکا سماده اکثر او قبایلی از لکه چې خو مسله دغه د جالتا لینډ ریفارمز یا نه دي شوی نو هغه بس کوي هغه به یو لینډ هولډینګ دلته موږ فرد او اکس وړ ا چون کې الته بندوبست نه ده شوی نو الته موږ ورنا لینډ هولډینګ وړو چې ا تحصیلدار یا نه تحصیلدار ټیسټ کی چې یاره د اسمه دی مالک ته اکثر پښتنو کې بلکې قبایلی لکو کې اکثر د سی چې یو کار ته شروع کین نو اکثر بل په کې را پاسې چې یاره دا زماس مکه ته د کې وړي کار شروع کړو دی وجه موږ دا ریوینیو ریکارډ موږ ته ضرورت دی اور چې دا موږ ته هغه فارم ډک کړي یو فارم به ورته صدر دفتر نه ملاو شي چې کوم ریلیونټ دفتر دی لکه ساؤتھ وزیرستان فی الحال موږ سره آفس نشته دی سیټونه منظور شوي دي هر څه شوي دي خو آفس ایشوز روان دي نو موږ کوشش ته چې جنوري 2021 نه موږ آفس اسټابلش کړو تر هغې پورې موږ سپوز ساؤتھ وزیرستان ڈی خان سره ټچ کړی نو ڈی خان آفس ته مدا اپلیکیشن فارم والی هغه به تحصیلدار نه بالا لینڈ ہولڈنگ سرٹیفکیٹ ڈک کی او بیا وہ کونگا کنسرن کوم ڈسٹرکٹ انجینئر دے آپ لاٹ شیل تب اگر پکچرز والی کوآرڈینیٹس پوالی او هغه نه بعد فیزیبلٹی تیار کی دل تب مونگ تراشی مونگا ورتا اپروول ور کو چکم سسٹم اگر تب کار دے هغه نه بعد اگر 20% شیئر جمع کی او بیا ورتا سرکار سسٹم ایشو کی او دا سسٹم دے سیدی کی 20 ایئرز دا پینل وارنٹی دا 3 years motor warranty the 3 years inverter warranty the 3 years after sales services the aur de baad the system bas kam kas te aaye malik sh sarkar aur sarvas bhi sarkar nishtale taso je da 80% taso war kawai solar panel chikum di aga motor chikum di da ba government akhali aw ka alta zamindar be akhali da solar panel ki si chik de 20% jama ki dilta موږ ٹینڈر کو سی این ڈبلیو کمیٹی سی این ڈبلیو ڈپارٹمنٹ انڈر گورنمنٹ یو کمیٹی جوڑ کر چاہے کہ دا ٹول شدی کمیٹی ممبرز موږ ایگریکلچر انجینئرنگ والا پی ڈی اے او پکے سی این ڈبلیو او ایریگیشن او پبلک ہیلتھ دے ٹول سولرائزیشن کی لوکل گورنمنٹ نو دے ٹول کے نس تو یو اسپیکس جوڑ کو اگر اسپیکس پر مطابق موږ ٹینڈر کو اگر 20% جمع کی نو سسٹم ورتا
کنٹریکٹر لارڈ شیئر ہاسٹ ڈائریکٹر صاحب مسئلہ دلتا دار اشی چے ددی د پارا لکا فرسٹ کم فرسٹ سرولا غی ریشو سی ټول زمیندار ته به ملاوی کی پد کی سیاسی اثر رسوخ ضرورت کی ک دغه چکم پیشیدگی د دغه متعلقہ فارمر سره وای زمو ڈپارٹمنٹ چکم کرائیٹیریا دغه فرسٹ کم فرسٹ سر او اس پولیٹیکل نو چانا ڈیو لیٹر ضرورت ہے اس ضرورت ہے ٹول د پکار چے الارٹ شی کنسرن انجینئر تا آفس تلاٹ شی ول تنا فارمز والی اس ایم پی اے نا یا بل چانا لیکلو ضرورت ہے او زلو دا پارا لکا ریشو سے فارمرز فرض کا زیاد شول او تاسو ہر ضلع تا سمرا ور کاوی فارمر سعودی 200 دی سنگ طریقہ کا اس کی انڈر مونگا ٹول فاٹا means merge districts or sarachkam frs di they were the project under 3 years project the aur dekhi 327 solar pumping system installing khoda project mung chikala review meeting ko lo cm saab sanu aga mung to we chair the project sama khwakh sho da ta so yobal pc man jod ke no mung aur duri sir da first year rawan de no chisanga da project khatam shi mung bata sta bal project we are 327 solar pumping system lagi aur takriban 20000 acre land mung hum work out دا خسرائزیشن شو اور لینڈ لیولنگ کی سی چھے 12.5 ایکڑ مونگا یو زمیدار تھا سبسیڈی ورکو پہ یو کس تھا آگا کسی سورا لینڈی آگا لات شی پہلا پکچرز والی کنسرن انجینئر چھے دے اپلیکیشن فارم دے جمع کی نو آگا لات شی پکچرز والی پکچر بعد کوارڈینیٹس والی بیا آگا زمیدار تھا ورک آرڈر ایشو کی چھے لات شی تا سو مشین آرینج کی پخ پلے مرضی مشین آرینج کے اوزمک آوارا چھے کل آگا اوزمک لیول کی نو بیا لاٹ شیا کنسرن انجینئر آئے ناپ کی چھے سمرا پیسی کی گیا آور تاور کی اور میکسیمم مونگ طرف نا چھے کم میکسیمم سکیم دے 12.5 اکڑ مونگا اگینس 5 لکھ جوڑی کی اکی 80% دے گورنمنٹ شیر 4 لکھ مونگور کنو 1 لکھ باغا خپل مشین آرینجمنٹ یا نور چھے مشین چھے تا آرینج کے ٹرانسپورٹیشن چارجز یا نور چھے چارجز اور مندر زی نو اب کی ویلج اونرشپ کی ضروری ہے زمین تا سوچ دا کار دے لکا سٹارٹ با کلا ور باندې خلی زک چ اکثر داسی شوی دی چ فنڈو نہ راشی خو خلق فائدہ نہ تری والی واپس لاڑ شی خزانے تا نن دغه انٹرویو تا سره کیږي سبا یو فارمر چ کوم دغه اوری دغه اغه خوایش اغه کار ور باندې شروع کی اغه دغه طریقہ کار خپل کړ تحصیلدار نه سن ور باندې راوخستلو اغه کار به په سو ورځو کې سٹارټ شي سو میشتو کې بعد کار شروع شي اغه چې فارمز والی او کار شروع شي نو ان شاء الله باندې کې کار شروع نظرین تاسو اوري چې د ډایریکټر صاحب چې کوم دی دغه نن زموږ انټرویو چې کوم دا دغه شارټ انټرویو وا ځکه چې په ایمرجنس کې موږ رالو او زموږ چې کوم روایتي چې کوم لایو شو کا او اسکایپ په ذریعہ باندې د دې پټن لګا غینا مختلف ته ځکه چې درته د پافس کې کی پراتون کې ټیم کې به ان شاء الله د سټوډیو کې چې کوم زموږ اسلام آباد سټوډیو د لایو اسکایپ کال باندې بیا خلو نو د فارمر چې کوم د معلوماتو د پر فلال دومره ما عمر وزیر ته اجازه ترا کی د خدای پامان.